بسم الله الرحمن الرحیم د تیر درس په ادامه اکونومیک فلکچویشنز مو شروع کړي وو. لنډ مهال کې مو پیژندل چې اکونومیک فلکچویشنز واقع کیږي او د هغوی د اکونومیک فلکچویشنز د ښه پیژندلو لپاره د اګریګیټ ډیمانډ او اګریګیټ سپلای ماډل باید وپیژنو تر څو هغه ورباندې واضح کړو چې څه شی دی او څنګه واقع کیږي. نو اګریګیټ ډیمانډ مو تیر درس کې واضح کړه. راځو اګریګیټ سپلای ته چې اګریګیټ سپلای څه شی دی او څنګه د یو ځای والي په اساس باندې موږ کولی شو چې دغه شارټ ټرم فلکچویشنز واضح کړو. نو اګریګیټ سپلای ان د لانګ رن که یو څه بیرته دغه دریم چپټر نه چې تیر سمستر کې موږ ویلي وو، تیر سمسترونو کې مو ویلي وو، البته په یاد راوړو په لانګ رن کې موږ او تاسو داسې یو سپلای لرل چې هغه فکسډ وه او د کې او ال کیپیټل او لیبر په اساس باندې ترلاسه کېده. چون په لانګ رن کې وو کیپیټل او لیبر مو ثابت وو، دغه په اساس موږ ثابت تولید ترلاسه کول او بازار ته ثابت تولید سپلای کېده، عرضه کېده. نو په اوږد مهال کې زموږ او ستاسو سپلای ثابت وو. دې دریم چپټر کې موږ ویلی وو. نو یا مو په بل شکل ویل چې income is the full employment or natural level of output. فول امپلایمنت په وخت کې فول امپلایمنت په اساس د آوټپوټ لاسته راغلی دی، یعنې په لانګ رن کې زموږ دغه امپلایمنت فول امپلایمنت حالت ته رسیږي. فول امپلایمنت په دې معنا نه چې ټول خلک په اصطلاح ان امپلایمنت صفر دی، نه، امپلایمنت ان امپلایمنت په نیچرل ریټ کې دی، نیچرل ریټ لیول دی. ان امپلایمنت equals its natural rate. نو په اوږد مهال کې موږ او تاسو داسې بیا ثابت شکل انکم لرل، په ثابت شکل لکه په دې شکل کې جوړ کېږي. او زموږ او ستاسو د لانګ رن سپلای همداسې یو عمودي خط و، لانګ رن اګریګیټ سپلای، چون زموږ او ستاسو کیپیټل او لیبر هلته ثابت وو. نو که په دې محور باندې موږ وایي او په دې باندې پی پرایسز وښیو، نو زموږ او ستاسو په اوږد مهال کې سپلای د دې قیمت تابع اصلا نه و، ځکه په اوږد مهال کې موږ ثابت اندازه سپلای لرو. نو که چېرته موږ او ستاسو همدا رقم په اوږد مهال کې داسې یو سپلای کرو ولرو او اګریګیټ ډیمانډ مو دې شکل وي، په همدې شکل هماغه اوږد مهال سپلای مو په نظر کې ونیسو، نو که چېرته زموږ اګریګیټ ډیمانډ ښي طرف ته شفټ وکړي د ځینو عواملو په اساس، مثلا دلته موږ فرض کوو چې د پیسو د زیاتوالي په اساس، که چېرته پیسې زیاتې شي، زموږ تیرو درسونو کې موږ واضح کړه چې څنګه زموږ او ستاسو د اګریګیټ ډیمانډ ښي طرف ته شفټ کېږي. که زیات شي ښي طرف ته شفټ کېږي او که کمې شي چپ طرف ته شفټ کېږي. نو که چېرته ښي طرف ته شفټ وکړي، چون زموږ او ستاسو سپلای ثابت ده، نو یوازې او یوازې په قیمت کې به تغیر راشي، قیمتونه به لوړ شي، سپلای به په هماغه اندازه وي، ځکه چې لانګ رن دی او په لانګ رن کې د سپلای د زیاتوالي امکان نشته، یوازې او یوازې په قیمتونو کې به تغیرات راشي. لکه موږ او ستاسو په دې مسله کې زموږ او ستاسو کوانټیټي تیوري اف مني کې هم ویلي وو چې څومره پیسې زیاتېږي په هماغه اندازه قیمتونه ورسره زیاتېږي. نو دلته به تنها تاثیر په قیمتونو په اوږد مهال کې وکړي، په انکم یا په وای یا په اصطلاح آوټپوټ باندې به هیڅ تاثیرات واقع نه شي. نو که چېرته موږ بېرته را شارټ رن ته چې موږ په دې چپټر کې اصلا وایو اګریګیټ سپلای ان د شارټ رن، نو موږ وایو چې many prices are sticky in the short run. prices تغیر نه کوي. په لانګ رن کې دلته موږ وایو چې دلته prices تغیر کوي، دغه ثابت حالت کې پاتې وو، خو په شارټ رن کې ډېر prices sticky دي، ثابت حالت کې. اوس مهال اوس موږ داسې فرض کوو چې all prices are stuck at predetermined level in the short run. موږ داسې فرض کوو چې ټول قیمتونه په اصطلاح لږ یو اندازه داسې یو فرضیه ده چې په اصطلاح ډېر تصور نه کېږي چې پرایسونه به ډېر په سټیک کې وي، په یو حالت کې به واقع وي، خو دا فرضیه موږ سره په دې حالت د دې شارټ رن فلکچویشنز په وضاحت کې ډېره مرسته کوي. نو داسې فرض کوو فی الحال چې ټول قیمتونه په شارټ رن کې په یو معلوم
موقعیت کې تغیر نه کوي سټاک دی یو ځای firms are willing to sell as much at a price level as their customers are willing to buy په همدې یو قیمت باندې څومره چې د مشتریان غواړي هغومره په اصطلاح تصدیګانې غواړي چې هماغه خرڅ کړي په یو ثابت قیمت باندې نو ځکه موږ وایو چې the short run aggregate supply curve is horizontal د تیر په خلاف لکه دلته چې وو vertical په short run کې به ده horizontal دا رقم وي ولې ځکه چې prices زموږ ستاسو sticky دي fix دي په یو لیول کې نو په short run aggregate supply short run aggregate supply په زموږ ستاسو یو horizontal line وي کاملا د long run مخالف نو که چیرته په short run کې پیسو مقدار زیات شي په اصطلاح د هر بل عامل چې وي فرض فکر کوم دلته موږ تاسو مخکینی مثال په اساس وایو چې increase in the money او نو زموږ تاسو ډیماند به هي طرف ته شفت وکړي لکه څنګه چې پخوا اګریګیټ ډیماند به د 81 نه 82 ته لاړ شي چې زموږ تاسو سپلای کرو اوس افقي ده نو زموږ تاسو په د اکولیبریم دی ځای نه د حالت ته راورسیږي نو دلته به یوازې تاثیر په انکم یا آوټپوټ باندې وي قیمت په هماغه ثابت حالت کې پاتې شي او تغیرات به یوازې په قیمتونو په او بخې په انکم کې رامنځته شي نو انکم به د پخوا په نسبت اضافه شي کاملا متفاوت لکه څنګه چې په لانګ رن کې په شارټ رن کې تاثیرات کاملا متفاوت دي نو بیا د وخت په تیریدو سره همدا شارټ رن د وخت په تیریدو سره د شارټ رن نه پاتې کیږي بلکې د وخت په تیریدو سره پرایس د تغییر په حالت کې دی ځکه شارټ رن نه لانګ رن ته ځو په لانګ رن کې موږ تاسو ویلو چې موږ نیچرل ریټس د انکم ته رسیږو آوټپوټ ته رسیږو نو د وخت په تیریدو سره قیمتونه په ثابت شکل نه پاتې کیږي بلکې تغییر کوي یا ښکته کیږي او یا پورته کیږي نو موږ څنګه پیږو چې څو وخت کې ښکته کیږي څو وخت کې پورته کیږي دغه حالتونه په نظر کې نیسو نو که چیرته په شارټ رن کې زموږ ستاسو آوټپوټ د نیچرل ریټ اف آوټپوټ نه یعنی لانګ رن کې چې کوم آوټپوټ ته ځان رسیږي د هغه نه لوړي نو بیا قیمتونه ورو ورو جګیږي قیمتونه به ورو ورو جګیږي تر څو بیرته انکم دې حالت ته راټیټ شي او که ټیټ وي بیا قیمتونه ټیټیږي تر څو انکم اندازه زیاته شي تر څو دې حد ته لانګ رن لیول ته راورسیږي نیچرل ریټ ته راورسیږي چې نیچرل ریټ ته راورسیږي نو بس په هماغه ځای قیمتونه ثابت پاتې کیږي او که مساوي وي انکم نو بیا په هماغه حالت کې پاتې کیږي نو دغه حالت دغه وخت ادامه پیدا کوي چې دغه شارټ رن په لانګ رن باندې تبدیل شي او دغه آوټپوټ نیچرل ریټ ته ورسیږي نو کله چې دې حالت ته ورسېدو بیا موږ وایو چې اکانومي په لانګ رن کې ده شارټ رن په لانګ رن باندې ورو ورو بدلیږي مثلا دواړه یو ځای کې فرض کوو د سپلای د شارټ رن او د لانګ رن اګریګیټ سپلای دواړه مثلا دا زموږ ستاسو لانګ رن اګریګیټ سپلای لانګ رن اګریګیټ سپلای د زموږ په نیچرل لیول کې لکه چېرته زموږ د اګریګیټ ډیماند وي په دې حالت کې وي دا به زموږ پرایسز وي او دا به زموږ ستاسو انکم وي نو که چېرته ام زیات شي پیسې زیات شي نو ډیماند دې طرف ته شفت کوي دې طرف ته شفت کوي او په اصطلاح وایي چې په لنډ مهال کې زیات شي نو په لنډ مهال کې وي دا زموږ ستاسو د لنډ مهال د مجموعي عرضې منحني ده نو که په لنډ مهال کې وي زموږ ستاسو د ډیماند کرو به دغه ته شفت وکړي نو په لنډ مهال کې چون قیمتونه ثابت سټیکي دي انکم به زیات شي د نیچرل لیول نه به زیات شي نو چې زیات شي موږ دلته په قاعده کې ویل چې کله نیچرل لیول نه زموږ ستاسو انکم زیات وي نو قیمتونه به د وخت په تیریدو سره څنګه کېږي لوړېږي تر څو بیرته دې حالت ته ځان راورسي نو ورو ورو به قیمتونه د وخت په تیریدو سره همداسې حرکت کوي ورو ورو به لوړېږي دلته به راځي بیا به داسې راځي دې ځای کې مو کې تر
څو دې حالت ته ځان راورسېږي نو ورو ورو به زیاتېږي تر څو اکولیبریم لیول سی ته ورسېږي. نو کله چې سی ته ورسېده بیا به نو زموږ او ستاسو نیچرل لیول اف آوټپوټ ته رسېدلي، نو په دې ځای کې به سټاپ کېږي. چې دلته سټاپ شو موږ وایو چې اکانومي زموږ او ستاسو په لانګ رن کې ده. نو په دغه حالت ته چې رسېږي نو بیا به تغییر قیمتونه به لوړ شوي او انکم به بېرته زموږ او ستاسو هغه پخواني حالت ته راغلی وي. نو له A نه B ته به په شارټ رن کې تغیرات راشي، خو د وخت په تېرېدو سره به ورو ورو اکانومي بېرته C ته ځان راورسوي او بېرته به اکانومي په لانګ رن بدله شوي، شارټ رن به په لانګ رن بدل شوی. نو همداسې یو بل مفهوم چې موږ او تاسو وایو د شاکس په نامه. نو که چېرته اکانومي په یو حالت کې ولاړه وي او ځینې شاک راځي، اکانومي کې تغیرات راځي. اصلا دا شاک دی څه شی؟ شاک اگزاجنس چینجز دي په څه کې؟ په اګریګیټ سپلای او ډیماند کې. نو کله چې شاک راځي یا دغه اګریګیټ سپلای دغه زمونږ تغیري چون شارټ رن کې دی او یا زمونږ اګریګیټ ډیماند تغیري چون اوس دې حالت چې لار د زمونږ تاسو یو شاک څنګه شاکو معنی شاکو چې راغلی زیات شول په لنډ مهال کې زمونږ ډیماند را تغیر کړ. همداسې به موږ تاسو د سپلای شاک هم لرو. نو shocks temporarily push the economy away from full employment. نو کله چې شاک راغی اکانومي دغه فول امپلایمنټ لیول کې چې په کومه اندازه تولیدات کوي له هغه ځای نه یو بله خواته بیایي. او عموما موږ تاسو به ډېر فوکس کوو، عموما په اقتصاد کې هم دا راځي نیګیټیو یا اډورس شاکس راځي. فرض کوو مثلا exogenous decrease in velocity of money. که چېرته velocity of money کم شي مجموع کې موږ تاسو وایو چې پیسو عرضه کمه شوې ده. نو چې پیسو عرضه کمه شوه نو دا یو شاک دی او نیګیټیو شاک دی، ډیماند شاک دی. لکه څنګه چې مخکې موږ وویل پیسې زیات شوي وي، پیسو عرضه زیات شوې وه. نو که چېرته velocity کمه شي پیسو عرضه کمیږي. نو چې پیسو عرضه کمه شوه ډیماند کمیږي، ډیماند د شیانو خدماتو لپاره کمیږي. نو اکانومي یو خپل هغه فول امپلایمنټ حالت نه تغییرېږي. نیګیټیو ډیماند شاک ورته ویلی شو. نو که چېرته زموږ پیسو سرعت کم شي velocity کم شي عرضه کمیږي. چې عرضه کمه شو زموږ ستاسو ډیماند چپ طرف ته شفټ کوي. چپ طرف ته شفټ وکړو نیچرل لیول اف آوټپوټ موږ ستاسو دې حالت ته رارسېږو. نو آوټپوټ مو اوسنی تر پخواني نه کم وي. په لنډ مهال کې همدا شاک راځي، د ډیماند شاک دی. د وخت په تېرېدو سره که بیا نور شاک را نه شي ورو ورو به قیمتونه را ټیټ شي، او بېرته به دې حالت ته راورسېږي. نو بیا به بېرته زموږ او ستاسو لانګ رن ته فول امپلایمنټ حالت ته رارسېدلي یو تر څو د نیچرل لیول آوټپوټ ترسره شي. بیا به قیمتونه همدې ځای کې پاتې کېږي. همدا رقم سپلای شاک هم شته. همدا ډیماند شاک و، سپلای شاک هم وجود لري. سپلای شاک اصلا د تولید قیمتونه تغییروي. دې ته کله کله پرایس شاک هم وایي، کله کله کاست شاک هم ورته وایي. یعنې هغه څه چې د تولید په مصارفو کې تغییر راولي. نو بیا د شیانو هغه تصدیګانې چې شیانو باندې قیمتونه چارج کوي په هغوی کې هم تغییرات راځي. نو ځکه ورته کله کله پرایسز شاک وایي، کله کله ورته کاست شاک وایي. دا رقم شاک خصوصا هغه اډورس شاک لکه په ډیماند کې موږ نیګیټیو شاک لرو، دلته موږ ورته اډورس شاک وایي. بیډ ویدر، نو بیډ ویدر یو قسم اډورس سپلای شاک ده. بیډ ویدر چې وي عموما حاصلات کمیږي. نو چې حاصلات کم شو قیمتونه یې لوړېږي د همغه شیانو، خصوصا د غذایي موادو. چې قیمتونه لوړ شو پروډکشن کاست یې تغییر کړ، قیمتونه یې تغییر کړل، پرایسز شاک موږ ورته ویلی. نو که چېرته بیډ ویدر وي بیا نو سپلای کمیږي که نه، reduces crop yields، قیمتونه لوړېږي. workers unionize، چېرته کارګرانو اتحادیې رامنځته کېږي نو هغه یو له بل سره په همدې باندې بحث کوي، په همدې غږېږي، همدې هر وخت حالت وي چې څنګه
د دوی مزد لوړ شي. دوی مزد لوړېدل څه هم د دوی لپاره ښه خبره ده، خو عموما پروډکشن کاست څنګه کېږي؟ لوړېږي. چې پروډکشن کاست لوړ شو، پرایسز ورسره لوړېږي. پرایسز ورسره لوړ شو، سپلای شاک دی، adverse supply shock. New environmental regulations require firms to reduce emissions. که نوي په اصطلاح محیطي چاپیریالي داسې اصول او قوانین رامنځته شي چې هغه خلک چې تولید کوي هغوی ته وایي چې نور دغه هوا ته چې امیشنز بخاروي دا باید راکم شي. نو چې دا راکمیږي هغه مصارف باید صورت ونیسي. چې مصارف صورت ونیسي نو بیا قیمتونه بیا لوړېږي، دغې پروډکشن کاست سره لوړېږي. چې پروډکشن کاست سره لوړېږي سپلای کمېږي، سپلای شاک رامنځته کېږي. نو دا ځینې مثالونه دي لکه bad weather, worker unionization, environmental regulations. یو قسم د سپلای شاک، البته د adverse supply shock مثالونه دي چې دغې په اساس سپلای کمېږي. د دې مخالف د adverse supply shock favorable supply shocks هم موجود. هغه بیا هغه څه چې دغه مصارف راکم کړي او په نتیجه کې بیا قیمتونه راټیټېږي. نو که داسې یو شی رامنځته شي لکه مثلا ټیکنالوژیکل شاک، یو شي تولید مصارف نور کم شي، یو نوې ټیکنالوژي معرفي شي مصارف یې راکم شي، نو بیا قیمتونه هم ورسره راکمیږي. نو بیا هغه ته favorable supply shock ویل کېږي. څو کیس سټډیانې ستاسو کتابونو کې ستاسو کتاب کې هم راغلي دي. د هغوی نه مثلا د اوپیک سازمان په 1970 کلونو کې د تیلو قیمتونه لوړ شول. نو چې قیمتونه لوړ شو سپلای شاک رامنځته شو، ځکه په ډېرو شیانو په تولید کې د تیلو نه استفاده کېږي، د تولید مصارف ورسره لوړېږي، تولید مصرف یې دی تیل، نو بیا قیمتونه هم ورسره لوړېږي. نو چې سپلای شاک رامنځته شي دغه د سپلای منحني پورته شفت کوي. سپلای شاک رامنځته په دې معنی چې تولید د پخوا په نسبت وبخښئ خصوصا چې adverse supply shock د پخوا په نسبت تولید کمیږي. نو څنګه کمیږي چې دغه منحني پورته شفت وکړي. نو که همداسې همدا رقم د آیل پرایسز شاک چې راغلی و دا رقم حالت یې غوره کړ، قیمتونه د پخوا نه ټیټ شو. نو که چېرته همداسې حالت وي، که چېرته بیا نور شاکس رامنځته نه شي، نو د وخت په تېرېدو سره به ورو ورو پرایسونه بېرته راټیټ شي او د لانګ رن ته به ځان راورسوي. دا همغه شاک ځینې مثالونه دي چې آیل شاک راغلی. که چېرته بیا داسې حالت وي چې مثلا که دا رقم شاک رامنځته شي او ورو ورو د وخت په تېرېدو سره بیا قیمتونه دې ته راځي، دلته دولت ونه غواړي دا ډېر زیات وخت نیسي چې دې حالت ته مثلا راورسېږي او ډېر اوس ضرورت لري یا اړتیا لري یا غواړي چې نه بېرته دغه فل امپلایمنټ حالت ته ځان ورسوي، د دې تولید ته ځان ورسوي، باید څه وکړي؟ د وخت تېرېدو ته نشي کېناستلی چې وخت تېر شي او وخت تېرېدو سره موږ دې حالت ته خپله ځان ورسوو. نو بیا یو ډول پالیسیانو ته ضرورت دی. باید ځینې پالیسیانې اپلای شي چې موږ هغو ته سټیبلایزیشن پالیسي وایو. یعنې یو اکشن باید له ځانه وښیي. نو سټیبلایزیشن پالیسي نه مراد دلته همدا دی چې که چېرته د شارټ رن فلکچویشن راځي، د دې شارټ رن فلکچویشنز د سیویریټي دغه شدیدوالی څنګه کې راکم کړي، یا دا له منځه یوسي. له منځه وړل به یې سخت وي خو راکموي. مثلا using monetary policy to combat effects of adverse supply shock. مثلا داسې یو پالیسي غوره کړي. نو عموما چون موږ دلته ډېر ساده شروع کړی ده، موږ تاسو ځکه د مانیټري پالیسي نه وایو، موږ تاسو د کوانټیټي تیوري اف مني نه همدا شی تر اوسه اخیستی دی. نو ځکه هلته مني نه استفاده کوي، ځکه موږ مانیټري پالیسي نه ډېر استفاده کوو. وایي وروسته موږ راځو فسکل پالیسي هم دلته رول لري. نو سټیبلایزیشن پالیسي په لږ لوړ لیول کې بیا موږ وایو چې که چېرته شارټ رن فلکچویشن راځي، په حقیقت کې دغه د آوټپوټ ګاپ رامنځته کېږي. نیچرل لیول کې چې څومره آوټپوټ وي د هغه نه یا ښکته ځي یا پورته ځي. نو سټیبلایزیشن پالیسي همدغه چې دغه ګاپ چې څومره رامنځته راغلی دی دا له منځه وړل دي. نو دا مثلا ځینې پالیسیانو په اساس له منځه وړي. فرض کړئ
سپلای ایډورس شاک راغی. چې سپلای ایډورس شاک راغی د سپلای شارټ رن هني هم دلته شیفت کوي. چې هم دلته شیفت وکړو نو آوټپوټ د نیچرل لیول نه راښکته کېږي، هم دې حد ته رارسېږي. نو که دې حالت راورسېږي د وخت په تېرېدو سره به دا قیمتونه راټیټ شي، دې حالت ته به راورسېږي. خو نه، مرکزي بانک غواړي چې دغه شاک ته ډېر زر ریسپانس ورکړي، جواب ورکړي، چې بېرته دې حالت ته ځان راورسوي. نو که چېرته زر ضرورت وي، کوم اپشن دی مرکزي بانک لپاره شته چې جواب ورکړي؟ هغه باید ډیمانډ اضافه کړي تر څو دې حالت ته راورسېږي چې نیچرل ریټ اف آوټپوټ ته ځان ورسوي. ډیمانډ به څنګه اضافه کوي؟ چې منی سپلای اضافه کړي. چې منی سپلای اضافه کړي، ډیمانډ به شیفټ وکړي، دې حالت ته به راورسېږي. چې دې حالت ته راورسېده، ډیمانډ او سپلای به یو له بل سره مساوي شي په دې حالت کې، او زموږ ستاسو آوټپوټ به بېرته نیچرل ریټ ته راورسېږي. خو دغه حالت د پخوا حالت سره یو څه توپیر لري. پخوا که وخت په تېرېدو سره به دا قیمتونه راټیټ شي دې حالت ته به ځان راورسوي، نو قیمت به بېرته ټیټ حالت کې وي. که چېرته زر ریسپانس ورکوي، پالیسي اختیاروي، نو بیا به دا قیمتونه دایما همداسې جګ پاتې شي. دا به تفاوت وي. آوټپوټ لیول ته به ځان ورسوي، توپیر به هېڅ شی وي. دلته به قیمت لوړ پاتې شي او دلته به قیمتونه ټیټ وي. خو دغه ریسپانس چې د شاک ته ورکړل شوی دی، دغه حالت به زر ځان ته راغوره کړي. او که چېرته اپلای نه شي پالیسي، بیا به دا حالت د وخت په تېرېدو سره غوره کوي. نو دلته به یا ضرورت وي یا به غوښتنه وي چې زر د شاک ته ریپلای ورکړي، ریسپانس ورکړي، تر څو فل امپلایمنټ لیول ته ځان ورسوي. همدا به تفاوتونه وي. که چېرته همداسې پرېښودل شي، د وخت په تېرېدو سره به نیچرل ریټ ته ځان ورسوي، قیمتونه به هم راټیټ شي، خو وخت نیسي، ډېر وخت نیسي. که چېرته د پالیسي په اساس ریسپانس ورکوي، نو قیمتونه به دایما لوړ شي او دې حالت ته به زر ځان بیا ورسوي. یو انتخاب کوي. په همدې سره موږ او ستاسو د دې چپټر آخر ته رسېږو. نو په لنډ ډول که چپټر را خلاصه کړو، موږ وایو چې په اوږد مهال کې قیمتونه فلیکسیبل دي، نو آوټپوټ او امپلایمنټ هر وخت په نیچرل ریټ کې وي، او دې ته موږ ستاسو د کلاسیکل تیوري په اساس همدا وایو. په شارټ رن کې قیمتونه ثابت دي، سټکي دي، شاکس راځي او دغه آوټپوټ او امپلایمنټ له دې نیچرل لیول لکه په اوږد مهال کې چې له هغه ځای نه یو بله خوا ته بیایي. اګریګیټ ډیمانډ او سپلای مو وویل، او هغه هم وایي چې داسې یو فریم ورک دی چې همدغه شارټ رن کې د فلکچویشن چې راځي دا راته واضح کوي. اګریګیټ ډیمانډ کرو ډاونورډ سلوپینګ دی. لانګ رن کې زموږ اګریګیټ سپلای ورټیکل دی، عمودي دی، او په شارټ رن کې زموږ سپلای کرو هوريزونټل دی. شاکس په ډیمانډ او سپلای څه قسم تاثیر کوي هغه مو وویل، او موږ ویلی شو چې دا په تاثیر ورباندې وکړي امپلایمنټ او په اصطلاح آوټپوټ یا جي ډي پي کې چې تغیرات راوړي. بیا نو د هغې په جواب کې فیډ یا په اصطلاح موږ او تاسو خپلو هغو ته مرکزي بانکونه وایو، هغې څنګه کولی شي چې دا اکانومي بیرته سټیبلایز کړي د مانیټري پالیسي په اساس باندې. په دې سره زموږ او ستاسو دا لیکچر هم پای ته